مینو ته د پی سی بي د کورس د ورځنیز ویډیو لپاره تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. راځو نن موږ د سټنسل په اړه باندې خبرې کوو چې آیا سټنسل څه ته وایي او د سټنسل کار څه ده او موږ له سټنسل کوم کار اخیستلی شو. مخکې له مخکې باید له هر څه سټنسل باید موږ وپېژنو، یعنې کوم دغه سولډر پیسټ پرنټینګ چې ده دا موږ د سټنسل په ذریعه باندې کوو. یعنې کوم دغه سټنسل چې ده دغه سولډر پیسټ پرنټینګ چې موږ په پی سی بي باندې کوو دا موږ د سټنسل په تور باندې کوو. او دغه سټنسل کې چې دا کوم کوچني کوچني سوراخونه وي دې ته اپرچر هم ویل کېږي. له دې هم موږ ډېر غټ کار اخلو سولډر پیسټ پرنټینګ په وخت کې. او کوم دغه سولډر پیسټ پرنټینګ چې موږ کوو دا که چیرې سټنسل نه وي دا نه کېږي او ډېر غټ ستونزه رامنځته کېږي. نو هم سټنسل هم د پی سی بي د جوړولو کې ډېر غټ رول لري. نو راځو د سټنسل په اړه باندې خبره کوو. مخکې له مخکې راځو سټنسل څه ته وایي. ګورئ دا یو ډېر نری شیټ وي له المونیم څخه جوړ او په دې کې چې کوم دغه سوریان وي یعنې کومه کوچني کوچني سوراخونه وي دې ته ما درته ویل اپرچر هم ویل کېږي. له دې له طریقه موږ دغه سولډر پیسټ پرنټینګ کوو په پی سی بي باندې. نو کوم دغه سولډر پیسټ چې ده دا که چیرې موږ بغیر له سټنسل وکړو هغه خرابېږي، هغه خراب راځي، هغه څه نتیجه نه ورکوي. او په سټنسل باندې ډېر ښه راځي او ډېر غوره راځي او زموږ پروډکټ چې وي هغه هم ښه راځي او بل زر کېږي په سټنسل باندې. یعنې یو کار دغه کوم سولډر پیسټ پرنټینګ چې دغه کوم کار ده دا د سټنسل په ذریعه باندې زر کېږي. که چیرې سټنسل نه وي دا ډېر وخت اخلي او کوم د موږ هغه پیسټ کوانټیټي چې ده هغه هم ښه راځي او د دې چې کوم شیپ ده کوم ډیزاین ده هغه هم ښه راځي. او که چیرې سټنسل یا خراب وي یا په سټنسل کې څه ستونزه وي خرن وي یا بله وجه وي یا بله وجه وي بیا هم دغه کوم سولډر پیس ده د دې د خرابتیا چانس ډېر زیات شته ده بېرته بیا هم خرابېږي بیا هم څه نتیجه نه ورکوي. یعنې حتی 80% کوم خرابیانې چې راځي د سولډر پیسټ هغه له سټنسل له وجې راځي. نو دغه کوم پارټس اف سټنسل چې دي یعنې د سټنسل هغه حصې چې دي لکه څنګه چې ما تاسو ته وویل دا یو المونیم فریم دی. دغه کوم اول یو چې راځي یعنې دغه دې ته وایي المونیم فریم او په دې مابینځ کې چې دا میټالیک فریم ده هغه ته وایي سټنسل فویل. یعنې دا د سټنسل چې هغه فویل ده هغه دغه. اوس راځو دغه کوم المونیم فریم چې ده او دغه سټنسل فویل چې ده دا څنګه سره شنتې دي او د چا په ذریعه سره شنتې دي د کوم شي په ذریعه باندې سره شنتې دي. ګورئ دا د ولسټن میس په ذریعه باندې سره شنتې دي. دلته که چیرې تاسو کتلی شئ همدې یوه ته ولسټن میس ویل کېږي. یعنې دا د دې په ذریعه سره شنتې دي ته ولسټن میس ویل کېږي. او پاتې شو هغه کوم چې ما تاسو ته وویل په دې کې چې دننه کوم پچروي پچرلیاوټي کوچني کوچني سوراخونه وي هغه ته پرچر ویل کېږي. او کوم هغه نور درې قسمونه چې په سټنسل کې راځي لکه الکتروفورمینګ سو یا کیمیکل ایچینګ سو یا لیزر کټینګ سو. یعنې په دغه کوم یو غوره ده. په دې کې تر ټولو هغه غوره شی هغه غوره سټنسل هغه دغه لیزر کټینګ چې ده دا تر ټولو ښه او غوره شی بلل کېږي په سټنسل کې. دغسې نور هم ډېر قسمونه سټنسلونه شته لکه سټینلیس سټیل لیزر کټ سټنسل سو نیکل سو مینی سټنسل سو الکترو سو نینو سو پمپ سو سټپ اپ سټپ ډاون سو دا قسمونه سټنسلونه هم شته. اوس دغه کوم اول یو چې ده سټینلیس سټیل چې ده دې ته اس اس هم ویل کېږي. یعنې دا په کوم وخت کې دا رقم ورته ویل کېږي د سټنسل ته. ګورئ دغه د سټنسل چې دا کوم فویل ده دا که چیرې اس اس فویل وي دې ته سټینلیس سټیل
لیزر کټ سټنسل ویل کېږي. او که چیرې دغه کوم فویل ده، اوس فرض کړه دغه فویل موږ ورته بدل کړو، نیکل یې کړو، دا بیا بیرته نیکل سټنسل بیا دې ته ویل کېږي. یعنې همدغه رقم که چیرې موږ وګورو دغه کوم نیکل سټنسل چې ده دا ښه بلل کېږي تر اس اس. ولې په دې چې نیکل صفایي سمه وي، یعنې دغه کوم پرنټینګ چې ده په دې کې هم ښه وي او شیپ یې هم ښه وي. او اس اس چې ده هغه اکثره وخت له صفایي له وجې یعنې د صفا نه وي دغه شیپ خرابوي، د هغه شیپ خرابېږي. او نیکل چې ده هغه شیپ نه خرابوي، یعنې د نیکل سټنسل چې هغه شیپ راځي هغه ښه غوره شیپ راځي. او پاتې شو کوم دغه دریم قسم سټنسل چې ده د دې بیا یو بله خوبۍ دا ده دغه کوم فویل چې ده دا له نارمله سټنسلانو سره دا شنه دی وي او په دې کې چې ده نوي شنه دی. که چیرې د موږ پروډکټ چینج شي یا موږ غواړو چې دا بدل کړو نو صرف دغه کوم فویل چې ده دا ورته بدلوو، هم نور شیان نه ورته بدلېږي. نو دا دی دغه دریم قسم دغه غټه فایده ده. او پاتې شولو دغه کوم مینی سټنسل چې ورته ویل کېږي، یعنې دا صرف په فویل باندې څه سوراخونه وي، نور داسې څه فریم ریم دا شیان نه وي، د آر ان ډي پرپز لپاره یې استعمالېږي، په دې وجه دې ته مینی سټنسل ویل کېږي. او بل راځي نینو کلیر کوټینګ. ګورئ دا یو د ډېرو خلکو دا په نظر کې ده چې دا هم ځان ته جلا یو سټنسل ده، اما دا جلا سټنسل نه ده، دغه یو که نیکل سي که اس اس سي. دا چې کله جوړ سي دا د صفایي لپاره ولاړ سي، که چیرې دې ته نینو کلیر کوټینګ ورکول سي همدا بیا نینو کلیر کوټینګ سټنسل چې که چیرې نه ورکول سي هماغه اس اس یا نیکل سټنسل ده. نور څه داسې زیات فرق نه لري، ځان ته جلا سټنسل دا نه دی. او پاتې شولو پاوند پرنټ سټنسل چې ده دا د یو سپیشل کیس لپاره استعمالېږي، داسې په نارمله کیس کې دا نه استعمالېږي. او بل دا سټپ اپ او سټپ ډاون دا تر دا نورو سټنسلونو اډوانس ده، پرمختللی دی. هغه په دې وجه اوس فرض کړه دغه نور کوم سټنسلونه چې دي یا دا نور کوم پی سی بیانې چې دي دا موږ چې جوړوو د دې ټول دغه تکنس چې ده یعنې ضخامت دا سیم ټو سیم دی، یعنې یو ده، په دې کې څه کمی او پیشې نشته. که چیرې دا راسي دغه نور سټنسلونه نشي کولی چې موږ دغه پی سی بي جوړ کړو، یعنې په هغه باندې سولډر پیسټ وکړي. همدغه یو کوم سټنسل چې ده دا سټپ اپ سټپ ډاون چې ده دا کولی شي چې موږ د هغه پی سی بي اوس فرض کړه د په یوه پی سی بي کې یو خو داسې چې ګورم مکمل ټوله پی سی بي 5 ملي شي 6 ملي شي هر څه شي هغه جوړولی شي. اما په یوه پی سی بي کې یو ځای 5 ملي بل ځای 4 ملي یا 3 ملي یا دا رقم 5 ملي وي 6 ملي دا دی نشي کولی چې موږ درته جوړ کړو. نو همدغه سټنسل چې ده دا کولی شي چې په یوه پی سی بي کې که یو ځای 5 ملي بل ځای 6 ملي دی کولی شي چې موږ ته جوړ کړي. نو همدا په دې وجه تر دا نورو په مخ تللی سټنسل بلل کېږي او دا اوس وخت په ډېرو ځایونو کې دا اوس هم استعمالېږي. او بل د هرې پی سی بي دپاره چې موږ یو سټنسل جوړوو یا تیاروو د دې دپاره مخکې له مخکې موږ ډیټا راخلو، یعنې هغه ټول ډیزاین راخلو چې باید ډیزاین څنګه وي، سایز باید څومره وي، شیپ ډیزاین ټول راخلو او هغه بیا جوړوو. مشین لینګویج ته تبدیلوو، بعد هغه مشین لینګویج ته ورکوو، دی په هغه باندې کار کوي. او سټنسل چې ده هغه دوه فیزه وي، یعنې یو سافټویر بیس ده لکه څنګه موږ دته ډیټا ورکوو چې یعنې اپرچر کټینګ څنګه وي، باید کوم دغه ډیزاین چې د ډیزاین څنګه وي، شیپ باید څنګه وي، یعنې دته موږ ټوله ډیټا ورکوو، دی په هغه ډیټا مطابق دی کار کوي. او دوهم فیز دا دی چې کوم هغه المونیم فریم باید څنګه وي، فویل باید څنګه وي، پولیسټر میس باید څنګه وي. کله چې دا ټول کارونه وسي، دا ټول کمپلیټ سي او دا جوړ سي، دا موږ ماشین ته ولېږو. له ماشینه باید مخکې له مخکې خو هغه ډیټا تللې وي، هغه ډیټا مطابق باندې دی کار کوي، د هغه ډیټا مطابق کار وسي. او پاتې شو صرف په دې کې یو اپرچر پاتېږي، یعنې که چیرې هغه هم جوړ سي او تیار سي سټنسل بیا راځي صفایي ته. کله چې سټنسل صفایي ته راغلی هغه بعد لکه څه چې ما تاسو ته ویلي اوس هغه نینو کوټینګ چې ده که چیرې هغه موږ وغواړو ورکولی شو، که چیرې ونه غواړو نه یې ورکوو.
او بل له هغه بعده بیا یو ټیکس پارکینګ باندې کېږي، یعنې دا د کومې کمپنۍ د څو تاریخ جوړ شوی ده، د کومې کمپنۍ لخوا جوړ شوی ده، په کوم وخت کې جوړ شوی ده، که برانچونه ډېر وي هغه ورلوي د کوم برانچ څخه جوړ ده، نو هم ټول دا معلومات ولیږي، له هغه بعد پی سی بي وبخښئ کوم سټینسل چې د هغه کمپلیټ شي.